أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. صدق الله العظيم. دا د سورې بقرې شپږم نمبر رکوع ده او 53 نمبر آیت ده. الله تعالی فرمایي بني اسرائیلو ته خطاب کوي چې ما کله موسی علیه السلام ته کتاب ورکو د دې لپاره چې تاسو هغه کتاب ولولئ او کتاب کې چې څه احکامات دي تعلیمات دي د هغې مطابق خپله زندګي جوړه کړئ نو تاسو به په هدایت باندې شئ. خو چونکې بني اسرائیلو ځکه مقوله مشهوره ده وایي سم بني اسرائیل دي مطلب خبره نه وایي هغه هم دغه شان قوم وایي زه یاد کوي هغه وخت آتینا چې ورکړه مونږه موسی موسی تا الکتاب کتاب کتاب یعنی تورات والفرقان او فرقان یعنی فرق کوم کې د حق او د باطل په منځ کې لعلکم د دې د پاره تاسو تهتدون په هدایت چې په سمه لار کې د کتاب او فرقان. بعض مفسرین فرمایي چې د فرقان او کتاب نه مراد یو تورات دی یعنی څنګه کتاب هغه هم تورات او فرقان هم چونکې تورات هم د حق او د باطل په منځ کې فرق کوونکی او تعلیمات هغې ته کې فرقان وایو. یا بعض مفسرین وایي چې د فرقان نه مراد هغه بعض هغه تعلیمات دي چې هغه د حق او د باطل په منځ کې فرق کوونکی وو. بعض مفسرین وایي چې د دې نه مراد هغه معجزې دي چې کوم موسی علیه السلام ته ورکړل شوې چې هغې په ذریعه به د حق او د باطل په منځ کې فرق کېدو. نو فرقان معنا ده د حق او د باطل په منځ کې فرق کوونکی او دا یې دې لپاره ورکړی چې یاره دا بني اسرائیل په هدایت شي په سمه لار شي. وایزه الله تعالی فرمایي چې یاد کړئ هغه وخت قال موسی کله چې موسی علیه السلام وویل لقومه خپل قوم ته یا قومی قوما یا قومی زما قوما نو یا قومی یا متکلم دغه د وجه نه رسوا د منادا د وجه نه یا قومی زما قوما انکم دا قوم هغه خلق مراد دي کوم چې هغه سامری هغه سخي ته چې دی هغه سجده کولی او هغه بت جوړ کړی و. یا قومی ای زما قوما انکم بیشک تاسو ظلمتم ظلم کړی دی انفسکم په خپلو ځانونو باندې څنګه ظلم کړی باتخاذکم العجل په نیولو ستاسو د سخي سره چې سخی تاسو په عبادت سره نیولی و. فتوبو نوصلا ردانو فتوبو پس توبه وباسئ الی بارئکم د خپل رب په بارگاه کې نو څنګه توبه وباسئ فقتلوا داغی نتیجه دار چې قتل کئ تاسو انفسکم خپل ځانونه نو خپل ځانونه قتل کئ الا بس تاسو دا توبه قبلیږي. او مفسرین وایي چې دا د توبې تتمه وه یعنی تکمیله وه لکه څنګه چې مونږ توبه یو کس په قصدن باندې مړې وکړي نو هغه به توبه هم وباسي او هغه توبې سره سره ځان به چې دی مقتول هغه وارثانو ته پیش کوي چې یاره زمانه قصاص واخلئ مثلا. نو دغه شان هغې وو توبه خو به الله ته کوله خو د هغې د تکملې دپاره چې دی هغه ځانونه قتلولو ځانونه به یې څنګه قتلول. نو مفسرین فرمایي چې د دې بني اسرائیلو درې ډلې وې. یو هغه ډله وه چې کوم سامري ته براه راست هغه سامري خو پېژنې که نه یعنی هغه سامري د یو کس نوم و نو هغې داسې شی کړی چې د سرو زرو یا د سپینو زرو د سخي او قالب یې جوړ کړی و ډانچا
او پاغه کی چې د جبرائیل علی السلام دا اس کم خاور چې پادشي و نو هغه چرته را پټکلې و چرته بلیدل و نو هغه د ځان سره محفوظه کړې و بیا چې کله دا وخت راغی دا مقراله نو هغه خاور را واغسته او پاغه سخی هغه ډانچه کې دنده کې خولې نو هغه کی روح الله تعالی پیدا کړو نو چې روح پیدا پکې راغی نو بنی اسرائیل په سور پسې شو دا خدا کوم کارنامه ده دا خو واقعي جنتی دغه لري نو هغه بیا په هغه طریقې سره هغه سامري هغه قوم چې دی ګمراه کړو نو هغه سخي نوم بیا چې سامري شو یا هغه عجل ته خلک وایي د سامري سخی یا سامري دی نو هغه سامري ته چې کوم هغه سخي ته چا یو خوا تل قول چې سجده ورته پر احراس کړو وه د هغې عبادت یې کړو دویم هغه فرقه وه چې هغه د دغې نه منع کول چې یاره مه کوئ دریم هغه فرقه وه چې هغې سکوت اختیار کړو نه یعنې منع کول یې نه وو پخپله چې دی هغه عبادت نه کوو نو هغه دوه کوم سکوت چې اختیار کړی وو سې نه ویلو نو هغې ته وایي حکم وکړو چې تاسو دا نور خلک مړه کوئ فاقتلوا انفسکم انفسکم کې دغه خلک شامل دی هغه درېمه قافله چې وه هغه په دې توبه کې نه وه شامل کوم بچې د تبلیغ کوو چې یاره مه کوئ داسې ذلكم خير لكم دعوت اصل بهتري يعني کدا موکله تو تاسو د اخرت د پاره بهتري ته هم نکله جو بیا تبای ذلكم خير لكم دا شان توبه و تاسو د پاره بهتري عند باریکم تاسو د رب په بارگاه کې فتاب عليكم يعني اغي بیا د سی وکله او فتاب عليكم تاسو رب تاسو توبه قبول کړه انه هو التواب الرحيم بیشک دغه الله ډیر زیات توبه قبل اونکه او ډیر زیات مهربان دی و اذ قلتم او یاد کیا هغه وخت چې تاسو ویل یا موسی اے موسی لن نؤمن مونږ چرت ایمان نه راوړو تا لرا حتا نرى الله جهر تر سو پورې مونږ الله نه لیدلې جهرتن پخکارا دا بنی اسرائیل یعنی کله چې الله تعالی سلویخت و رزولا دا موسی علیه السلام راوختو او په کوهیتور کې مسلسل سلویخت ورځې روجی ونیولې او هلته عبادت وکړو الله تعالی او الله تعالی ورته هغه تورات ورنصیب کو او دا په هغه وخت کې پخپله دې بنی اسرائیلو د موسی علیه السلام نه دا طلب مطالبه کړې وه چې مونږ اوس د فرعون دغه نه نجات حاصل کو او مصر ته راغلو اوس مونږ له داسې څه کتاب داسې څه صحیفه په کار ده چې د هغې مطابق مونږ هغه عمل کوو او عبادت کوو د الله تعالی نو د هغې د مطالبې باندې چې دی الله تعالی نه سوال وکړو چې داسې څه صحیفه یا داسې څه تعلیمات ماله راکړه نو الله تعالی ورته هغه تورات ورکړو بیا چې د کوهیتور نه موسی علیه السلام هغه راغی نو دې بنی اسرائیلو ته وویل چې الله تعالی د طرف نه دا کتاب ماله راکړلې تورات مال راک کړل نو دا دومره مغفران خلک وو دا بنی اسرائیل چې ویل دا څنګه کېدی شي چې الله تعالی تا ته دا کتاب درکړی او مونږ ته د دې تعلیماتو باندې د عمل کولو حکم کړی دا مونږ نه منو مونږ نه منو تر هغه پورې چې الله تعالی مونږ په خپله نه اورېدلی نو الله تعالی بیا د موسی علیه السلام دا بنی اسرائیل نه 70 کسان منتخب غټ کسان هغه راټول کړ او کوهی تور دغه طرف ته بوتل او هلته ورته الله تعالی په خپله باندې ویلې چې دا کتاب ما ورکړی دی موسی علیه السلام ته تاسو په عمل کوی نو دې خلکو دې بدبختانو هلته ویلې چې یار دا څه پته لګي تا بل څوک پټ کړی ده دلته شاته او دا غدار الله تعالی آواز نه ده بل چا آواز یې صحیح ده نو الله تعالی دائره خبر جلال او صبر یم په دې خو جلال او احکام بیا ډیر سخت نو الله تعالی به او بیچنی او تند را واچو او ټول په غزې کې حالات کړو موسی علی السلام بیا پریشان شو چې یا الله کدا او زال ته یوازې زمونږ بنی اسرائیل کو قوم عجیب نو هغه بیا چې ما ته وچ دا تا په دوکه باندې بوت کړو ان ترې چې دې په سې طریقه باندې کلی دي هغه بیا چې دا زما خبره نو الله تعالی ته دعا وکړه نو الله تعالی واپس دا خلک چې دی را ژوندي کړل دا 70 کسان صحیح ده کنه نو
دغه واقعیا بیانوي وایز قلتم او یاد کئ هغه وخت چې تاسو کله وویل یا موسی اے موسی لن نؤمن موږ هرگز ایمان نه راوړو یقین نه کوو په تا باندې حتی نر الله تر څو پورې چې موږ الله تعالی په خپلو سترګو لیدلی نه یې جهرتن ښکاره فاخذتکم الصاعقه نو دغه خلکو دغه خلک تندر ونیول دغه ول اویا کسانه وانتم تنظرون او تاسو ورته کتل ثم بعثناكم من بعد موتكم بیا چې د موږ تاسو را ژوندي کړل ستاسو د مرګ نه بعد د موسی علی السلام په دعا باندې لعلکم تشکرون د دې لپاره چې تاسو شکر ادا کړئ د دې لپاره چې تاسو زما احسان من شئ او تاسو نه احسان دغه یهودي چې هغه بنی اسرائیل دغه وخت را روان دي او تر اوسه پورې د هغې هغه چالبازیانې چې دغه شروع دي دا پوره سوره بقره کې ډېر د الف لام میم داخله پورې مسلسل د دوی هغه دغه شروع دی دوی ته هدایت شروع دي چې سم شئ هغه ټول هغه کم احسانات او نعمتونه پرې الله کړي یو ورته ور یادې چې سم شئ دا نعمتونه مهرباني کړي دا مې مهرباني کړي چې کله سمېدل نو په اخره کې پرې الله تعالی موارو وضربت علیهم الذله والمسخره وباءوا بغضب من الله دا الله په غضب باندې ترا وخت نه اختدي او تر اوسه پورې اختدي او ذلیل کیږي الله دې موږ سره بس دا کریم دا قران دا نظمن او معنن یاد کې زموږ په سینو کې کینه زموږ په سینو کې قدمونو کې د دې قدر او منزلت پیدا کی او د دې حق تم حق صحیح قدر چې دا موږ ته را نصیب کی او د دې تلاوت موږ ته را نصیب کی ترجمه را ته یاد کی د دې تعلیمات باندې عمل کولو توفیق را کی استاد د دې سنت باندې د تر توفیق را کی دا معاشره د قران نو په برکت سره سیده کی څومره سیلابو دراغلی او څومره سیلاب زدگان دی یا الله دا غی مدد وکی دا غی مدد وکی مزید دا آفتونو مصیبتونو سیلابو نمک وساتی و صلی اللہ علیہ وسلم